نبی علیہ السلام فرمائی سلویخ روز با دجال پا دی مخدز مکہ گردی، 40 دن سلویخ روز کی باغا دا مشرق نا مغرب پورے جنوب نا شمال پورے پا دی علاقہ چکرو لگئی، او دا سلویخ روز بے سنگئی ویلون بے روز بے دمر اگدئی لکہ دا یو کال برابر، دوی مرز بے دمر اگدئی لکہ دا میاش برابر، دری مرز بے دمر اگدئی لکہ دا یو افتے برابر، لاندے کزینی نو تاسو برا مرگری اخیجے برا چت باندے درے مرے اچولی شوی دی لگتی و پوٹے منگ دا پلستر شروع کلی دی ناغی تا دا سیزون میزون تلی دی، نو دا یو جمعہ دو با انشاءاللہ مونگ مرگری گزارا کو برا درے مرے اچولی شوی دی یو پوٹے گزارا و کے مرگری برا مرگری کینے اللہ دی دل عجر در کی. رون بے روز با دوم رو گدے لکر یو کال، دوی مرز با دوم رو گدے لکر یو میاشت، دوی مرز با دوم رو گدے لکر یو افتے، او باقی روزی بیدا سیوی لکا عامر وزی دے کی بس سیب دے چکرو لگئی پدے ٹول از مکا، او دے بدا خدای دعوی بدا کری دے بوی زا خدای ما دے بدا نوی چی دے دا خدای بندیم زا خدایم، او ورسر بسی نبی علیہ السلام فرمائی مال او دولت باغون بی، او چی دے کل راشی یو قوم تا باورشی ما او منے چی دا خدای ما غیبوی نتا خدا من خدای نی وی خنیم وی یو باران تا بوی چی پا دوی قوم اونشه زمکی تا بوی چی فس دونو چکے فورا با فصل اوچ شی باران با بند شی چنو کی خوالونو کی اوبا با بند شی دی با تیروان شی اغا قوم سر چی کم مال دی پیغمبر علیہ السلام فرمایی اغا مال با دو پسی روان شی دا سی با پسی دی لکا دا شاتو دا مچه چی دا شاتو اغا بابا پسی دی دا شاتو چی کم مشر دی و کم بادشاہ دی اغا پسی چی سنگ دا شاتو دا مچه چکر لگی دقا سی دا مالون بور پسی روان شی خلق با دقا سی پاتی شی دا لوگ تن دی بدا خلق مل شی تو سیو ابتلا دا امتحان دی واپس با پاقی قوم را شی سنگ چل دی ما خدای منه سنگ مال دولت می در لختم که غریبانان نکلے کنا مال دولت خوچی سوکر که اغا خدای وی کنا اغیب و توی اوز مونگ در باندی مان روز مونگ خدای واپس مونگ لدولت و مال را کا باران تا با حکم او کی چی شورو شا باران با شورو شی چینو تا با حکم او کی لازرگونی بشی کیانو کی او با پیدا شی بیا با مال دیر شی تردی حدا پوری پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی پا دی زمکہ کی دن سمر سردر او سپینزر او دا زمکہ دا معدنیات او دا سیزون دی دا با طول دا دجال تابیوی دا بور پسی روانی یا اس قوم لبا ورشی ما دا خدای منه اغیبو توی نمون خطا خدای نمنو وی گورا کزی یو نخ دا تخکارا کم بیا با ما خدای منه اغی و توی سنخ و اخکارا که وی استاسو پلاران و نکونا چی کمری چلا دا لجم دی کم او با منه دی بو یرا کدا کار دیو که خمونگ تا بیا خدای منو دا مون پلاران و نکونا چی کمری دی کازی را جم دی کل خدای دی منو وی کم زی خخ دی رازه مقبری لبلار شی پیغمبر علیہ السلام فرمائی زمکا باوش لیگی و شیطانان با داگوی پا شکل رو دیده زمکینا ای با شیطانان خدا غید پلاران و دا نکونو پا شکل رو زمکینا روزی ریو او دا خو میاغ پلار ده دا خو میاغ رور ده دا خو میاغ نکه ده فورا پا دا جلبان ایمان بروڑی جناب ده نخو نخانو تا سو تنگی ده شی گران کارم نده آغا سالی با تنگی گی چکم سوچه مسلمان ده پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا گواری خدا نده پویشه ولی زکا دی با پخیستر گلون دی او خدای لون نده اللہ که عیب نیشتا و رده از خیستر گوا لندی او داس بلندی لکا شین انگور چی بار رو تی دغسی دستر گو دا گاٹه بے بار رو زی خلکو لبتی کرک ورزی او چی کم سوچا مسلمان دی اغا بے پیجنی بل سالی بنا پیجنی پا دی تندی دا پاس بے لکلی کافر کافر دا بے وطا جی کلی کاف فیرے کافر دا بے پا دی تندی دا پاس ورطا لی کلی خو یارا چھے کم سوچا مسلمان دے آگا با پیجنی آگا چھے کم کافر دے آگا تا بدا خط نخکاری گی یو دا کندی مرگری دا قضا ہے کہ ادھرے گے چھے دا کم باہر نا مرگری رازی آگا دا نور مرگری برا لار ورطا سماوے چھے برا خیجی لگون دے لان دے دے لگ تنگ دے نو خبر دا دا چھے نبی علیہ السلام فرمائی پا دی تندی دا پاسا بے ورطلی کلی کافر یہ مسلمان خوبے پیجن جدا کافر دے دا سے نخن خانے بے پا یو قوم باورش دا غی قوم باندے با آفت را غلی دا غوی ساروی بملشے بے دے باورش ولی خواب پایے جی پا مونگ باندے آفت را غلی دا مونگ ساروی ملدی تون
کزه در لاغ خپل ساری و پس را جمدی که ما با خدای امانه اغیبه بلکل دی منو دی با والا اغا طول صبر سال طول با ترا جمدی کی اغیبه پیمان روڑی چه واقعی خدای خوم تیده که مونگل اغا خپل ساری را زرغون کلل کم قوم چی پیمان روڑی اغا قوم ساری چی رشپی کور ترازی گواری دا غلان زی بیرده کیوی تشی بی پرسی دلیوی او خمز بود سار ببی کم قوم چی پینکارو که دیه نم دیه نمانی چی تخو خدای نی تا کافره داغی ساروی با ٹپی غلانزو که پی بینی او دلو که بمڑی و پالاقه که به حس قسم گیانی دقا لیکن پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا سی بموی چی کم قوم پی ایمان روڑی با غون با ورکی کم قوم چی پی ایمان نروڑی اغیل با اور ورکی پا اور بیسوزی خو نبی علیہ السلام فرمائی جد دجال دا کم جنت تے نو ظاہر که تا تا جنت خاری خو پا حقیقت که اور دے گوارے او چه کم دا اور دے دادا تا اور خاری خدا پا حقیقت که جنت تے گوارے دے چه کم جنت در کی دادا خدا عذاب دے چه دا لکم اور در کی نو ظاہر که خود اور تا اور دے خدا جنت تے اللہ بدر تا خوشحالی در کی ٹنگ شاورتا جناب دا دجال با پا دے مخدز مکا گرزی دا کم زیدے و کم زی پیدا شوی دے نو دیکھ خو بہر صورت پورا تحقیقی و یقینی خبر نشتا خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کیا الکو ابن السیاد پا مدینہ منورہ کیا سیدہ اغین معلومی گی دا چی دا ابن السیاد دجالو دکا پیغمبر علیہ السلام اغا ابن السیاد سر سوزل ورغلی دا یہودی خضا و یہودی سالیو دا اغا بچیو او یو باغو پا مدینہ منورہ کیا اغی کیا سیدل نبی علیہ السلام یو او فرمائی لیو ذل وی ابن السیاد دا دجال با پیدا کی گی دا داس مور او پلار نو پیدا کی گی چی دا مور او پلار بے دیر شکال بچی نکی گی دیر شکال پس بے یو بچیوشی دیر شکال پس چی کم بچیوشی نو دا آغا بچیستر گا بڑندائی ابا دیر بیکاری مور او پلار بمتی تنگی او آغا بچی چی او دشی نو زلو بے بیداری سترگی بے او دیوی اغا بچی با ناشنا ناشنا خبریم کئی او دغا یهودی مورو پلار نچی دا کم بچی پیدا شیوی وی نو پلار بے نریوی پوز بے داسی لکر توتی مخوکا او لول دنگ بی او ردی دجال چی کم مور دا دا بڑی رسار بی غٹ خضا بی دیر مضبوط پالوان خضا بی یو صحابی فرمایی چی با مدینہ منوره کی من گوری دل چی دا فلان کی یهودی خضی او سری پکور کی او ماشوم پیدا شوی دل او خضا چی کم شکل نبی علیہ السلام یادی نو مقا شکل ہے دے او دا دے سلی چی کم شکل دے نو نبی علیہ السلام یادی نو مقا شکل ہے دے ویزا ورالم چرا دے او بل مرگری چی ورالم دا اغا یہودی سلی او دا اغا خضی نمی تپوسو کو خوچی نبی علیہ السلام کم صفت دا دجال دا مور و دا پلار یادول دا دا دے خضی او سلی او مقا صفتو نو او مقا شیو لکا توتی غند پوزا او لول دن سلی او مور خسر باوا و ایما دی تپوسو که چی ستاسو بچی شوی دی وی اغیوی چی آو ایما چی سونا مو دا پستاسو لخدای بچی در که وی چی دیر شکال زمونگ دا واده شوی زمونگ بچی نکی دا اسم یو بچی شوی دی ورا پیغمبر علیہ السلام امی دی با دیر شکال پس پیدا کی گی دا مور و پلار با دیر شکال که اولاد نکی گی وی مونگ وطوی چی دا بچی سنگ دی خالک دی که بد وی دیر خطرناک دی دیر خراب زوی خدای را کرده وی مونگوی دا حالت سنگ دی که دی ادشی سا حالتی وی چی ادشی نسترگی ادی وی خلی بیداری مونگ چه کمی خبری کونو داغی ندی خبری گی گورا نبی علیہ السلام چه سفر مایو طول پا غالک کیو وی زور علم دا غالک نمی سو سو تا پوسو ناوکلل وی امق ناشنا جوابو نی راکلل پیغمبر علیہ السلام تی خبر شوی دا غسی ابن السیاد ادا صاف نمو یو علت دا یهودو پا گورا نیکی پیدا شوی دی او سیب دا دجال چه کمی نخی تاسو بیانوی اگر نخی پکی موجود دی نبی علیہ السلام سر دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو صحابی ورغی دی پا یو باخ کیو دو چی و دو نو پیغمبر علیہ السلام دا اونو نشاط پت تو که دی مونگ نخبر نشی او دی او در چی لدن مونگ سواو رو چی مونگ تا پتو لگی چی واقعی دا دجال دی او کدا ندی دا یوی اونی نمی زان پتو دا بلی نمی زان پتو دی کل دجال دی مور دا دی ابن السیاد دی مور نبی علیہ السلام قولی دا چی وی دی زوی تیوازو که اے بچیا آقا دی او دلی که نبی علیہ السلام راغی نو پیغمبر علیہ السلام فرمایی وی مور خدای حلاکا که که بری زوی ده آواز نوی ور کلی نو مونگ تا با پتا لگی ده وچه دا دجال ده و کدا نده خیر چرا پاسه ده نبی علیہ السلام دی تا پوسو نو کلل وی سحال ده ده
تا چیو دے سحال دی وی چیو دیم سرگی میں دے ویڑا میں بیداری وی سینے وی او تختی نم پا دریاب دا پاسا ولار دلتے مو دا دریاب دا پاس یا تخرا تخکاری گی پیغمبر علیہ السلام او فرمائے اللہ شیطانان او تخت جلے تخکاری گی وی سا اخبار مخبار سا واقعات سا خبر مبر دا لازی که نرازی وی او دو خبر رشتیا و یا دروغا کل دو دروغا و یا رشتیا وی ما میلہ در باندے گڑا وڑا دا بیا پیغمبر علیہ السلام فرمائی وی ما وطا پا دیڑکی صورت دخان پٹکا صورت دخان دا می دیڑکی ورطا پٹکا دتا می غاگونه که خود دیڑکی می صورت دخان راوستو او تا پوست کم وی ما وطا وی چی خوا دا تا پوست دانا کم چی ما پا دیڑکی سه پٹکلی دی وی ما تا چی نور خو نپیگم هو دخ خوص دخ دخ دی پٹکلی دی نو س دخ دخ دی پا دیڑکی پٹکلی دی نبی علیہ السلام ورطا وی چی خشا اخسا فلن تعدو امرک که تعالی خدای کم شی مقدر کرده آغی نتجاوز نشه کوله حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورطوی دا خدای رسولا حکم کوا داوم اغا خبیس معلومی گی جدا سر تیو غردوم اقوا مرداری کم نبی علیہ السلام ورطو فرمائل اے عمر کدا اغا دجال نی نو وجلو کیسا پیدا دا ولی وجلی یو یهودی ما شوم دی او که دجال وی نو تد دا پا ملکولو قادر نی دا ملکولو دا پارا اللہ عیسیٰ علیہ السلام مقرر کرده خبر اخلاص شوا یو بل زحابی دی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ او اذا حج روانو دا دجال لسر دا ابن سیاد رسر روان دی نیم رسر مرگره دی وی چه ما سر مرگره دی وی پلار باندی روان یو خبر تلی کو وی قافلی نمون زان لشو زو دی وی دا سیار را باندی را دی لکر دا متعلق خدا خبر مشورو چه دا دجال دی دینا با دجال جوڑی گی وی بار سوید یار را باندی را وی یار را باندی را وی ما تا وی چه ما یاریگا او نیاریگی گواری وی ما تا وی چه یاری او تا پوست دن کم خلق استا متعلق دا خبر اکی که تتانا دجال جوڑیگی دا حقیقت تا کنده وی ما تا وی دا سکار دی چرا دجال متعلق خو پیغمبر علیہ السلام فرمائی او گره اے نبی علیہ السلام ورتوی وی اتشهدو انی رسول اللہ وی تا گوی که چه دا خدای رسولی ما او تا سوی وی دا گوی کم چه تصیب دا عربو پیغمبر گواری او بیا و توی دا دالکا نبی علیہ السلام تا وی تا گوی که چیزی دا خدای رسولی نبی علیہ السلام تا وی تا گوی که چیزی دا خدای رسولی نبی پیغمبر علیہ السلام مرتقا گونا که خرالوان شویتی آمنتو باللہ و رسولی ہی اوی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمائی وی میں چستا متعلق و خلق دادا خبری کئی چیتا دجالی وی ما تا وی گورا چی نبی علیہ السلام فرمائی چی دجال با کافری داسی دکنن ای میں چاو وی دخو مسلمانی دا پیغمبر علیہ السلام خود دجال متعلق فرمائی چی مکی مکرمی و مدینی منوری تبا نداخلی گی بسی دا ایمی چاو ویده خود مدینی منوری نراروانی مدقا دی مکی مکرمی تزم دو شوی او دریم دا چی نبی علیہ السلام فرمائی چی دجال اولاد بنا پیدا کی گی او دا ما خوب بلا بچی دی مدینی منوری کمی پریخ دی لسین دجال ایم ایوی ما پی یقین را ری چی واقعی تا خود دجال نی تانا خود دجال نجوڑی گی ذکر آئی مکی مکرمی تروانی و مدی لیمون والا دی پریخ ہو دا آخی نرواتی و نبی ہم مجدی دجال خوبی دا نزی بچی دیم شیوی دی و دن دجال بچی با نکی گی او دجال با کافر و تا خود مسلمان دا وکے ای بیا ما تاوی ہے زمان دی قسم پا خود ایوی چه دجال ما تا معلوم دی او کلا چه دا آغا فتنی زمانه کی رو دینو بچی بین پیدا کی گی ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائی وی ابن سیاد را سر دا مدینی منوری پا گزو کرا یوزے شو گرو دی نخونے پتہ لگی وی جلا سر یوزے شو نوی ما و تنیغ نیغو قتل میں چی یلک اتات متعلیو خلق دجال وی علی خو خلق دادا خبری کئی چیتا دجالی وی ما تاوی گورا چی نبی علیہ السلام فرمائی چی دجال با کافری دا سی دکنا ای میں چاو وی دخو مسلمانی دا پیغمبر علیہ السلام خود دجال متعلق فرمائی چی مکی مکرمی و مدینی منوری تبا نداخلی گی دا سی دا ای میں چاو وی دخو دا مدینی منوری نراروانی مدقا دی مکی مکرمی تزم دو شوی او دریم دا چی نبی علیہ السلام فرمائی چی دجال اولاد بنا پیدا کی گی او دا ما خو بلا بچی دی مدینی منوری کمی پریخ دی لسنگ دجال ایم ای یاوی ما پی یقین را ری چی واقعی تا خود دجال نی تانا خود دجال نجوڑی گی ذکر آئی مکی مکرمی تا روانی و مدینی منوری دی پریخ ہو دا آغی نرواتی و نبی همو جدی دجال خوبی دی نزی بچی دیم شیوی دی او دا دجال بچی با نکی گی او دجال با کافر تا خود مسلمان دعوکے ای بیا ما تاوی ہے
زما دی قسم په خدای وي چې دجال ماته معلوم دی. او کله چې د هغه فتنې زمانه کې روځي نو بچی به نه پیدا کیږي. ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمایي ابن سیاد را سره د مدینه منورې په کوڅو کې یوځای شو، ګوره دې نخونه پته لګي. وی چې را سره یوځای شو نو ما ورته نېغ نېغ وکتل، مې چې یله کته تاسو مطالعې خلک دجال وي، وی او پړسېد، وی دومره او پړسېد چې دا کوڅه ټوله ډکه کړه او په ما باندې یو اوف نارې کړې. وی ما وی چې لږه نه ووته منډه مې کړې. نو حضرت حبسی رضی اللہ عنہ دا ورغی لیا خور و ام المومنین پی میچ دغسی ما تیو چی توم دغسی خینیک بخت گوری سمش مور نیز دیکی گا ورد بیا دی رک شوی دی یو زمانه که اس پتی نلگی جی دیسا شو رک شوی دی. پیغمبر علیہ السلام دیو بل صحابی راغی تمیم الداری رضی اللہ عنہ او دی عیسائیو عیسائیو رست مسلمان شوی دی چی راغی پیغمبر علیہ السلام تی علوی وی سیب دریاب کی گشتے کے سوارو لباد ماری کشتیا ونو پاگے کی دا موافق سمت نہوارا زی خطاب زیت رسائی او کدا مخالف سمت نہوارا لنو پی بل طرف دی بیا غرزائی وی ہواگان دا مخالف سمتونو نشورو شوی وی خیر دا مونگ دا کشتیا پا مخ اکلا چی پا مخ اکلا یو جزیری تو رسید دیر شکسو مونگ او را روانو مدینی منواری تا وی جزیری تو رسولو وست حیران یو چی خدای دلتا بسکو وی چی اگا جزیری تا مونگ کشتیا ادرو لورو خطو یو حیوان مولید داس حیوان اهلب کثیر الشعر چې دا ویخته ته ویزان دو ټول وی جوړی دا ویخته ډکو او دې پته نه لګی چې مخ یې کم خوا دی او شې کم خوا ده داس دا ویخته ډک وی مونږ ته ویارید وی ما ته مونږ ته وی چې یاره ګم دې خوارا شي وی مونږ ته چې تاسو کې تا خو مونږ او یارولو وی چې جاسوس یې ما جاسوس وی مونږ ته چې دلته څه کې وی چې در چا جاسوسی کوم ورشه اگا مخامخ جنگل کی او سلی پروت تے اگا ستاسو انتظار کی لگ ورنیز دیش اے مونگ ورلو وی چی مونگ سنگ اگا جنگل تا ورنیز دیشو وی اگا کی او سلی پروت تے لویا بلا دا او دا اللہ سنا او دا خپی پا زنزیرون تلد شوی دی او چی مونگ اولی دو وی او توپی وو وی یقینو کا چی توپی کلی مونگ دی او بل نمن دیکلی وی اریدو وی مونگ تا وی چی سنگ آلی دلتا وی مونگو چیر دا قدر یو جاسوس تے واغا جاسوس مونگ تال رو لے گلو تسوکے وی دا دجال ما او اللہ با یو وقت کی حکم کئینو زبا اوزم او طول زمانہ کی علاقہ کی با گرزم وی بیا مونگ نا تپوسو کچی بحیر تبریا یو لوی دریاب دی داشتا وی مونگو تو چی او خدا و بودکتے وی یو وقت با پیراش چی دیکی با یو ساس کی و بمنی بیا تپوسو که نخل بیسان پا شام که یو لوی باغ دا کجورو داشتا مونگوی چه یو خدا بردستا میوه دا پکه وی چه یو وقت برا چه که یو دانه کجورو بمنی بیا ران تپوسو که چه داخل دا مانی پیغمبر پیدا شوه ده مونگوی چه یو پیدا ده وی چه ده زب بز زمان دا و تو زمان نیز ده ده خیر سو خبره تری نور مشوه تمیم الداری رضی اللہ عنو چراغی پیغمبر سمته آن ویدو پٹول دنیا چکر لگوم یو توابی تا بنشم داخلے دے توابا بما حرام دا ویدہ خبرم طول پیغمبر علیہ السلام دم دا قصہ اکڑا چا قصہ مکڑا نبی اسم صحابہ یو زیکلل او تقریری وطاو کو ویدہ تاو تا زد دجال متعلق کمی خبری کوم دا تمیم داری ویدہ دا یو کم دیرش مرگری و سر مرگری دی اگا سالی دوی لی دلی دوینا تا پوسو کے طول قصہ ورطا بیان اکلا او ویدہ دے ویدہ توابی تا طول دنیا کی بگردم توابی تا بنشم داخلے دے نو پیغمبر صاحب دا کونٹے مبارکہ پا دیز مکہ والا علا و حاضی توابا وی توابا ام دا مدینہ منورا دے تا بنشی داخلے دے باقی پٹول دنیا بچا کر لگی و گرزی با. نبی علیہ السلام فرمائی دا مدینہ منورے پا ہر یو کوسا باندے با دو دو فرشتے مقرری دجال چے کل ورنیز دیکھے گی نو اغی اغ فرشتے بے پا کارولا بانده وی او مخ بوله دی بل طرف تا علی نو مهدی پا زمانه که با دجال لا پیدا شی بیا با فساد شروع کی دبا خلق مسلمانان کلی خواری بے کلی دا مسلمانان یو خشتا حکومت بے جور کلی دیکھ چه دجال لا شی واپس با خلق گمراہن کی دی بم حیرانی چی خدای پاکا زوست سوکم
کم خلق چی مسلمانان پل جہاد میں پیو کو علاقے میں پہ فتح کلے خدایا خلانا بیا دجال پہ بل طرف والو اخو پہ بل طرف لانا بیا دجال والو دی با راسی دی کبا خدای پاک حضرت عیسیٰ علیہ السلام را کس کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی دے دو فرشتو پا وزرو بیلا سنے خو دی او دا بیت المقدس دا دو منارو پا خواکی با دی را کس شی او دا سر بے دو بون لون دی چی سر خکتا کی ساس کی با تی بیگی لکا دا ملغلر غندے او چی سر اچت کی نو خشتا خشتا مرجان و ملغلر غندے دا دو بو دا ساس کی با تی زولندی گی دی برا کس شی دل با خدا پاک دا سی طاقت ور کری جناب دا پوزی دا سا چی وزی کنا دا چی کم کافر باندی لگی اغا با مرداری گی او سا بے سونا اوزی دا دمون سا خود یو باسو یو لشتم نی کنا دا سا با دمرا زیت خوری گی لکر دا نظر چی کم زی پوری لگی اوز اللہ تعالی خود مسلمان بل طرف تیمداد کئی عیسیٰ علیہ السلام برا کس چی را کس چی نو مہدی بورت مسلح پری دی چی را مخشا ابو اینا گور دا پیغمبر سام برکت تا سو گور ابو اینا دا امام مہدی ستاسو نا دی او امامتی با ام دے کئی زبا ستاسو امام پسی منس کو ستاسو قرآن باندے با فیصلے کو خنزیر بالال کی ایتایان خو خنزیر تا سی گوری لکا مونچ گٹ تا گور او سلیب دا غوی عبادت کئی وی پدی عیسیٰ علیہ السلام مونگو جلے دے حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام خود اسمان تخیر جو سلیب بمات کی او دا عدد و انصاف حکومت با عیسیٰ علیہ السلام شروع کی دجال پسے با گر دی مہدی تا بوی لخکر دی رایو دی جمع کا یہ دا پسے ورشو دی با گوری دا پیدا کئی بے یو زی کے بے رالان دی کی کی رالان دی کی عیسیٰ علیہ السلام با پی حملو کی بلا اخپل نیزہ بے ہوئی او مردار بے کی خلکو تا بے اوخی جی تاسو او گورے چھے کم سڑی زان تا خدے بے دا داغ حشر اگر لبا خدای جیبا طاقت ور کلی دا مدینه منورین یو سلی برا شی دجال تا مخامق بشی دی با توی تا ما باندی ایمان لری چیز خدایم ابا توی دا شهادت کم چی تا دجال کاذبه وی گورا سم شگنی وجنم دی وی زد گوی کم چی تا دجال و کاذبه خدای نی دی با خلکو تا وی چی خوا قدیم اس ملک تاسو با امانه چیز خدایم غیب مونکو تا مخی نمانه لی چی خدایم عرب والا پا دے سر کی دے و پا دے میانس بے ارکی نیم با یو خو گر دے نیم با بل خو گر دے دے میانس کی بیاسے چپ مزلو کی مامی که عقیب ہوئی او وی کوسی واپس را جم دے کم او با منے چیزا خدایم وی جمون خود تا مخ کی منے دے چی خدای واپس بے را جم دے کی نبی السلام فرمایی نیغ بوتا او دری گی دا سی با پلقی گی لکا دا شدا میاشتے گوندے بے دا مخ پلقی گی بیا بوتا وی وی سنگا چل دے ما منے چیزا خدایم وینا اس میں دا باندے خیا قن راگے کہ تم اگا دجال کافر ہے وی بیا دی وجنم وی نبی شو وجل نو پیغمبر علیہ السلام فرما چی یو کس دی یو ذل ملکی دوبارہ با بیا دا داغ پا مرک قدرت نرازی دی بے وجنی اچھا تی بے لیکن داغ پا مرک باندے برا دا اس قدرت پیدا نش رسوا بشی دا غزے کے نو عیسیٰ علیہ السلام بلے گی شی دجال با ملکی چھے دجال ملک عیسیٰ علیہ السلام پا دے مخزد مکہ حکومت شروع کی او دا سے دا عدل و انصاف حکومت بشروع شی چھے نبی علیہ السلام فرمائی وی یو انار با دم را غٹی یو انار یو انار چھے پسونو خلق با اغا خوری خلاصی گی بنا او دا یو انار پوستے کی با دم را غٹی چھے لوڑے ڈالا با تلان دے ناستی او اغیل با سورے ورکی یو چیلے با دا یو قوم دا پارا دا پیو کافی وی یو غوا با دا یو قبیلی دا پارا دا پیو کافی وی یو اوخا با دا یو کلی دا پارا دا پیو کافی وی دا سی با دا اسمان دا اوبر اووری زرغونتیا بوشی میوے بزیاتی شی زمکا با زرغونتیا را زرغونه کی مسلمان با دیر جات خوشحال او دیر دا عدل و انصاف حکومت با بیا شروع شی